نو په کم ځای باندې چې وخه ناسته وه دغه ځای کې یو باغ و او دا باغ د یتیمانانو و نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی د دې باغ په دې ځای باندې مون جمعه جوړو مسجد جوړو ته د یتیمانانو چې کم ترو هغه ورته د الله پاک پیغمبر دا مون مسجد ته وقف کو مون د دې پیسې ناخلو مسجد په جوړ کا خو نبی علیہ السلام فرمایل زه داسې ناخلم مال هغه یتیمانان راولې دا ځای چې د چا دی نو دا دو یتیمانان راوسته شو د یو نوم سهل او د بل نوم سهیل دا دو یتیمانان چې رااله دوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل دا الله پاک پیغمبره مونږ د خپل باغ د الله په نوم باندې وقف کو مونږ د دې پیسې نه اخلو او ته په جمعه جوړ کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبره خو نه کړه وی تاسو یتیمانان یې زه تاسو ته ضرور پیسې درکوم زه داسې دا ځای نه اخلم او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل ابو بکر رضی الله تعالی عنہ د دغه جمعه لز دینار د یتیمانانو ته ورکړو دینار د سرو زرو روپۍ دي نو لز دینار ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ورکړو دغه دوه یتیمانانو ته دغه ځای ته بدیا واغس نو د مسجد نبوي چې دا کم زمکه دا کم زید د ابو بکر رضی الله تعالی په پیسو اغسته شوی بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل هم شروع کړ او صحابه کرام ورسره هم کچه خختې جوړولې او بیا به خختې راوړې او دیوالونه ته شروع کړو د کچه خختونه دیوالونه شروع کړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم لګیا دي صحابه کرام هم لګیا دي او جمعه جوړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه کرام د جوش او د جذبې نور تیزور لپاره اشعار شروع کړو نبی علیہ السلام په خپل خخت راغستی او په جواب باندې دا اشعار دي اللهم لا خير الا خير الاخره فانصر الانصار والمهاجر دا اشعار نبی علیہ السلام شروع کړو اللهم لا خير الا خير الاخره الله په خیرونو کې غوړه خیر چې دا خو د اخرت خیر دی نور خیرونه نشتا خیر خدا آخرت خیر دے فانصر الانصار والمهاجر الله د انصار او د مهاجر ته مدد وکي دا اشعار چې صحابه کرام وریدل کنه د نبی رسول الله د خوري ناوی ډیر په جذبه کې رااله نو انصار او مهاجرین چې کم کار کو خخت راوړي هغه اشعار شروع کړو لئن قعدنا والنبي يعمل منګ ناس یو نبی علیہ السلام کار کوي لذلك من العمل المضل دا خود ټول نه لوی گمراهی ده بیا نو نبی علیہ السلام به جواب ورکاو هغه به جواب ورکاو او په دې طریقه باندې لګیو مسجد نبوي جوړېدو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ یو صحابیو دا هغه فطرتن داسې چې داغه بد دي خور مورونه لګ نفرت کې صفای به خو خوله عثمان ابن مظعون رضی الله تعالی عنہ له پاک باز غوندي دا کپڑے به ډیر پاک ساتري کنه دا عثمان ابن مظعون رضی الله تعالی نو دغه چې دا خخت راغسته نه ځان نه به سلري نیولې واسه بر روانه کړه نو علی رضی الله تعالی بشیر ویل او چې د خواله بلار نو یو شیر به ته پتیز ویل خندل به سره ناغه د اخرت رضان د کپونه لګلې نیولې چې په ساکه ګمدا علي رضی الله تعالی فرمایل لا يستوي من يعمر المساجد يدعب فيها قائما وقاعدا برابر ندي هغه خلکو چې څوک جمعهونه جوړي او څوک ناس دي څوک خلک ناس ته جمعه نه جوړي او څوک لګیا دي جمعه جوړي دا خلک برابر نه دی او چې دې صحابي خواله براغه کرانه د تبوي ومن يرى عن التراب حائدا دا ته دې تیزي والی هو هغه څوک برابر نه دي چې څوک ځان د خاورو نه ساتي او به خاندل چې ګره تا د کپړو نه ګره خخت لري نیولې دي دې کار کې ځان ښاکا دا د جمعه جوړې دي نو دا خواته براله دا ور سره اس خندل خوش طبیعتی به سره کوله ومن يرى عن التراب حائدا ګره برابر هغه څوک نه دي چې څوک ځان د خاورو نه ساتي نو عثمان بن مظعون رضی الله تعالی عنہ او خاندل چې دا به دې ماته
نو صحابه کرام لګیا دي نبی عليه الصلاه والسلام لګیا دي او مسجد نبوي جوړی کچه حق راوړي او دا ډیر یو ساده جمعه جوړ شو یو ساده مسجد دیوالونه د کچه خختو او ستنی د کجورو د تنی کجورو د تنی نه دي د ستنی وي او د پاسه چې د کجورو د سانګي او پانی وي کچه دیوالونه ستنی د کجورو تنی او د پاسه چت د کجورو سانګي او پانی سپری په جوړ کو جمعات جوړ شو چې کله باران به هغه ټول دن په جمعات کې وریدو د جمعات او بدن راتلی نبی صحابه کرام داسې وکړو چې پاغي کجورو په پاڼو باندې لګلګه خوره واچول او د پاسه لیو کو نبی به جمعات ته دن د باران او نه راتلی مسجد نبوي داسې جوړ شو او درې دروازې ورله جوړ کړې درې دروازې یو د قبله طرف ته دروازه جوړ کړه او دومره دروازه چې نو دا مغرب طرف ته کوم طرف ته چې نور پریوز یاري ځای مغرب طرف ته جوړ کړه او درېمه مغرب دروازه چې هغه ته اوس باب الرحمه ویل شانته موجود د باب الرحمت نو دومره دروازه دغه وا او درېمه دروازه چې باب نبی عليه الصلاه والسلام تورته د باب جبريل چوي شي الته د پاسه لیکل نبی اسلام روزي مبارک لجیزي کنه باب جبريل درېمه دروازه دغه وا نو دا درې دروازې په مسجد کې جوړ کړې شوې نو مسجد نبوي جوړ شو او نبی عليه الصلاه والسلام او صحابه کرام پکې منځونه شروع کړو بیا د نبی عليه الصلاه والسلام د مسجد سره برخ د نبی عليه السلام د بیبيانو د پاره کورونه هم جوړ کړي شو اول دو کورونه جوړ کړی شو بیا چې څومره ضرورت وراته نو یو کور به جوړو د مسجد نبوي سره برغ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې په کمزای کې مدفون دي دفن کړي شه ده کنه دا روزه مبارک چې د نبی علیہ السلام کمزای کې ده دا د عائشہ بیبي کوټه ده دا د عائشہ بیبي کور دی نبی علیہ السلام د عائشہ بیبي په کور کې دنه دفن کړي شوی دی مدغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بیبيانو کورونه جوړ کړي شو حسن بصری رضی الله تعالی عنہ فرمای او د نبی علیہ السلام د بیبيانو کورونه سو کورونه داسې کنه حسن بصری زمو تابع دي دوی چې زل ګرالو شوما نو ما چې بلاس دي چې چت کنه د نبی علیہ السلام د بیبيانو چې کوم کوټي هغه تر زما لاس رسیدو نو د نبی علیہ السلام د بیبيانو کورونه وو د پاسه کچا چتونه او په دروازو باندې د کمبل یو پرده پرتا و په دروازو باندې کمبل راځوړندې یا ټاټونه پر راځوړندې دغه پردې وي او کچا چتونه او کچا خخته دا د نبی علیہ السلام کوټي مبارک وي او دا د نبی علیہ السلام د بیبيانو کورونه وو دې جنې عالم فرمایي وکاش چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بیبيانو د کورونه نه وران کړي شوی ارمان چې دا نه وران کړي شوی چې تر قیامت پورې مسلمانانو لیدلې چې هغه پیغمبر چې د تمام دنیا د خزانو چابیان دغه په لاس کې وي د تمام دنیا د خزانو چابیان دغه په لاس کې وي خزانه دغه په لاس کې وي لیکن هغه خپل ژوند په دغه کوټو کې تیر کړی دی دا نه چې ځان له نشي جوړولې صحابه کرام باغله داسې کورونه جوړ کړي چې څنګه هغه مختلف هغه کې سرونه قربانول خو نبی عليه السلام د خپل ژوند دغه کوټي د اوساني زینه ګرځول نو د مسجد نبوي سره د نبی عليه السلام د بیبيانو کوټي جوړې شي دا چې خسته واقعګانو اوریدلو لپاره موږ یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته ان شاء الله العزیز خسته واقعګانې او بیانات ملایويږي او د غنټې د نشان سره کلیک کړئ تاسو ته آینده نوې ویډیو باندې راځي او په کمنټ کې ماشاءالله سبحان الله لازم ولیکئ او د خپل ملګرو سره لازم شریک کړئ والسلام ډېر مننه